ټول ساحو کې لارې چې دغه سي جوړي او بوري دي نو دا یو کښنی کښ پات دي چې باید موږ دوی مله صاحب زیارت ته ورسو. پرې دلی اوسېدی په یو کور کې، هغه کور ته به هم ورسو، هغه ساحه به ووینو. دا د امیرمنی مرحوم د ناسې غذای دي چې د امیرمنی مرحوم صاحب کښېناستی او زما شاته چې کوم هنداره تاسو هغه په دیوالو باندې ټکونې ونی، هغه د امیرمنی مرحوم ملا صاحب د خولو اثار دي چې په دا دیواله باندې وو.